السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. رمضان مبارک دی. په دې کې چې کم دی خلک کور کې ډېر زیات جنګونه کوي، د خپلو زنانو سره په کور کې لکه ډېر زیات جنګونه کوي، د کورواله سره جنګونه کوي، د مور سره جنګونه خلک کوي. خاص کر په دې باندې شیخ صاحب بیان هم کړی دی، خو د هغه نه مخکې یو دوه خبرې زه هم کول غواړم چې په دې رمضان کې چې کم دی د ټول نه زیات تکلیف او د ټول نه زیات خدمت چې کم دی زنانه کوي، او بیا هم چې کم دی سړی ټوله ورځ ودی یا کار یا بل څه، خو زنانه ټول نه زیات کار کوي، بیا هم د هغه سره جنګونه کېږي، د هغه سره وال ټکولي په روژه مات ټایم کې یا په رمضان کې ډېر زیات وال ټکولي، په مازدیګر کې زیات کسان چې کوم دي بیا په هغو کې په کورونو کې قتلونه وشي. نو داسې نه ده پکار. په دې باندې شیخ صاحب بیان کړی دی، بیان هم واورئ او مخکې ضرور شیر کوئ چې داسې غلطي چېرې موږ ونه کړو. دا بیان تاسو هم واورئ او مخکې شیر کړئ. یاد وساته د مارونو ښځو سره به ظلم په رمضان کې نه کوئ. که مو کړه خدای به دې نه د قیامت پر ورځ تپوس کې ښځه نه نشي کولی. ښځه ستا نه 2 ګنټې مخکې پاسي، رښتیا ووایه پاسي که نه پاسي؟ ولې پېشمنې دله تیارې، ډوډۍ دله پخوي، ترکاري دله پخوي، 2 ګنټې ستا نه مخکې غریبه ویښه شوه پاسېده او بیا په تام ډوډۍ وخوري، ته وخورې او هغه غریبه بانګ وایي او هغه بانګ نه مخکې بیا په هغه اخري وخت کې غریبه پېشمنې وکړي، تا له منډې تړلې وي، دارو راوړه، ها واله، اوبه راوړه، ها دا واخله، مالګه زیاته ده، دا پېشمنې کې دا غوښه کومه ده، دا پلان کې دی، دا هغې غریبې بې خوته نو خامخا کله مالګه زیاته کله کمه کله غوښه پخوي کله کچی. 2 ګنټې ته پاسه که نه؟ ته پاسه که نه پېشمني له وختي؟ ته خو پېشمني له هم نشي پاسېدی، بېغیرته په زور دې پاسئ. او هغه 2 ګنټې 2.5 ګنټې مخکې پاسېدلې ده غریبه، نو تا له پېشمنۍ تیار کړي. نو پېشمنۍ چې در باندې وکړي نو ته ښه مزېدار بیا بړستن نه کاږې، سپېره مونځ هم نه کوې. او که نیک سړی وي مانځه له لاړ شي، دا څه چل وکړي، دا مونځ وکړي، ته وده شې هغه هغه لوښي وینځي، وایه که نه وینځي که نه؟ هلکه خبرې به رښتیا کوو، لوښي وینځي که نه وینځي؟ هغه ټول لوښي صفا کړي، هغه هر څه جارو کړي، هغه باورچیخانه به وینځي، د خوب لاړ نو چې بیا ته چې د ډیوټۍ میوټۍ له ځې نو تا له بیا سسټم وسټم برابروي، تا خو ښه مزېدارې ډډې لولي. نو غرمه غریبه بیا پاسي، واه واه. نو ماشومان بیا القلاري، هغوی له به هم ډوډۍ ورکوي ماشومانو، بیا القلاري، هغوی له جامې بیا الانځا، هغوی له وجودونه بیا الانځا. نو ماښام ته وې په ما روژه لګېدلې ده او هغه د مازدیګر نه غریبه لګیا ده او روژه ماتې له ده تیاري، کله پکوړۍ پخوي او کله بل څه کله بل څه کله بل څه. او بیا ورته شریعت وایي سکه کول په شریعت کې د روژه کې مکروه ده، روژه کې سکه کول څه دي؟ مکروه. لیکن د کومې ښځې خاوند چې غصناک وي غصناک، نو هغه د هغې دپاره سکه هم کولی شي غریبه، حالانکه سکه مکروه ده په روژه کې، لیکن خاوند غصناک او سکه هم کولی شي. نو وختي غریبه تیاری شروع کړي، نو ماښام تا له روژه ماتې ته مخکې وکړې، اگر غریبه وروسته وکړي، نو چې روټۍ وخوري نو ته ښه مزېدار یا مونځ کړې یا نه، یا تراوله تلې یا نه.